سلام علیکم ملګرو. دا شیر افضل وړګیا ګستاخ دی. دا سخت ګستاخ دی. دا د صحابو په شان کې دی ګستاخی کړې ده. د حضرت سیده هند رضی الله تعالی عنها په شان کې دی ګستاخی کړې ده. د هغې په شان کې دی ګستاخانه الفاظ استعمال کړي دي. او بیا د افسوس خبره دا ده چې کله د دې ټویټ ته بیا تاسو لاړ شئ وګورئ نو دا هغه ټویټ ډیلیټ کړی دی. ملعون انسان هغه ټویټ ډیلیټ کړی دی، خو په ټویټ ډیلیټ کېدو باندې نه کېږي. ډېره صحابیه په شان کې ګستاخی کړې ده. حضرت سیده هند رضی الله تعالی عنها په شان کې ګستاخی کړې ده. او دا د برای راست راشي معافي دې وغواړي چې ما غول خوړلی، ما د صحابیه په شان کې ګستاخی کړې ده، د هغې په شان کې ما غلط الفاظ استعمال کړي دي. خو افسوس د دیو نظریه دا داسې جوړه شوې ده چې د صحابو په شان کې ګستاخی وکړي، د قرآن بې حرمتي وکړي. کله قرآن رالي کله داسې ورته ووایي چې قرآن راوالی، نو قرآن یې راواغسته، قرآن بې حرمتي هم وکړه. پښتانه غلي دي په دې باندې. غلي کېږئ مو پښتنو. تاسو کې خو غیرت و، تاسو خو په دین غیرت کاو، ستاسو غیرت چرته لاړو، ستاسو هغه پښتو چرته لاړه، تاسو به چې په دین باندې سر ورکاو هغه چرته لاړه. یو کس یو سوشل ورکر راپانسېدو چې دې ګستاخ ګستاخانه الفاظ استعمال کړي دي، غولې خوړلي دي. په کار ده چې دی د خپل غول خوراک نه رجوع وکړي او دی ووایي چې ما نه غلطي شوې ده، ګستاخي کړې ده او بیا یې هغه ټویټ ډیلیټ کړی دی. ټویټ ډیلیټ کېدو باندې کار نه کېږي. نو ټولو مسلمانانو ته مې درخواست دی چې د دې خلاف آواز اوچت کړي، د دې خلاف آواز اوچت کړي. نن او دیو داسې کار وکړو، د دیو میشن دا ده چې پښتنو کې د یو داسې صحابي، د داسې صحابیه، د داسې عالم، د داسې نبي په شان کې ګستاخي وکړو مونږه چې هغه غیر معروف وي، څوک یې پېژني نه. خو الحمدلله د صحابو تاریخ، د صحابو نومونه دا هر څه محفوظ دي، دا علماو ته معلوم دي. دی چې څنګه د صحابیه په شان کې ګستاخي وکړه، نو بیا چې دې ته پته ولګېده چې اوس خو ما غول وخوړه او دا غول خوراک دا زما دپاره اوس باعث زما د مرګ جوړېږي، نو ټویټ یې ډیلیټ کو. نو په ټویټ ډیلیټ کېدو باندې کار نه کېږي. د دیو نظریه دا ده پښتنو ځان پوه کړئ، په خپل دین باندې ننګ وکئ، په خپل اسلام باندې ننګ وکئ، په خپلو صحابو ننګ وکئ، په خپلو علماو ننګ وکئ. راپاسئ او د دې تپوس دې وکئ چې دا تا د صحابیه په شان کې غول خوړلی دي، ګستاخي دې کړې ده. موږ د دې برپور مذمت کوو. یو پی ټي آی ورکر دا داسې نه دی چې رفضل مروت پسې ویډیو وکړه چې تا د صحابیه په شان کې ګستاخي کړې ده، معافي به غواړې د دې. که معافي نه غواړې نو موږ ستا خلاف راوځو، موږ ستا خلاف آواز اوچتو او ستا خلاف چې کوم دی موږ پوسټونه کوو. خو چونکې زمونږ ایمانی تقاضا او زمونږ ایمانی جذبه، زمونږ ایمانی جذبه دومره اوده ده، دومره مړه ده چې د خپل یو لیډر، د خپل یو مشر د هغې خلاف مونږ یوه ویډیو نشو کولی. یوه ویډیو مونږ ریکارډ کړو چې دا زمونږ مشر دی خو د دې خبرې خلاف یو، غولې خوړلي د دې خبرې خلاف یو، زمونږ د دین او د اسلام خلاف خبره کړې ده، د دې خلاف یو. دومره زمونږ ایمانی جذبه دا اوده شوې ده، دا مړه شوې ده. مسلمانانو را بیدار شئ. مسلمان او بیا پښتون دی خو به خپل دین باندې سر ورکاو، دی د ده سر خو به د تنې نه جدا شو، خو په خپل دین به ننګ کاو، په خپل دین به کلک ولاړو، په خپل عالم به کلک ولاړو، په خپل جماعت به کلک ولاړو، د رب العالمین په کلام به کلک ولاړو. د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې ګستاخي نه برداشت کېده دیو نه. دیو څومره ګستاخیانې وکړې. د دیو میشن دا دی چې دیو صرف دین او اسلام دیو بدنام کی، دیو د صحابو په شان کې ګستاخي وکړي، دیو د انبیاو په شان کې ګستاخي وکړي، دیو د ائمو په شان کې ګستاخي وکړي، دیو د اولیاو په شان کې ګستاخي وکړي. دا دیو میشن دی او انشاءالله دې میشن ته مونږ نه پرېږدو. دا به ناکام دي او ناکام به یې انشاءالله تعالی. دا نوې نظریې نه به دیو واوړي او دا شیر افضل مروت دی، دا دې دا وړګیا، دا دې د خپلې خبرې نه رجوع وکړي چې را دې شي او برای راست کینی چې بالکل ما نه غلطي شوې ده، ما د صحابو په شان کې ګستاخي کړې ده او زه چې کم دی د دې معافي غواړم. را دې شي کیدي نه کینی. ټویټر ډیلیټ کړی دی خپل او په خپله خبره ډټ کر ولاړ دی چې یاره دا ما صحیح کار کړی دی. نو پښتنو د دې خلاف آواز اوچت کوي.